زوب زاد خير. خبري هنا نسيت. أرسلها نسيت. لا كتيري أنا ورمي ذكرت سلور وانا باي إنجيج كنا بديك لا كونا ولا كي بسلور وانا باي إنجيج أواسي جيك لا كونا لا بياد دارنا رجلا جيش كنا دام بيش بيراد دام بيل روب جو كنا دام كنا بوت هذا دام بيل دا داني لقون قاتل لا بديو بيا ورز رانو شكر كون Nas tam fazer uma estante. Estou aberto. Chamar uma nova questão. Onde é? Na verdade, está lá para aquele. Ainda bateu aqui, mas pouco. Está lá, Harry, não baixou ali. Mas sim, Zé. استاد چترال هغه پلاټ ډېر ښایسته دی تروش والا لاندې زه انشاءالله سکردو کې اخلم زه سړک شروع شو بس
یو اس بورډ سره کنیکټ کینو یا دا خسره ستنه خپل نو په دې چې پکې سره اتل شته کنه ها باندې شو دا ګرم یې کړ تو چې شو سره کولا وی چې ګرم شو دا ډېر خرابې کانې بیا مرزه مې اسې نه نه تیر وفی خیجی کنا اگر آن زا زمین هستی بزا شاتا گورا شاتا آوزا تیک شده آقا با بچی رو رو زا از تیرنگ نیخ کزو خان نه نه سیرنگ سونه نیخی تیکی بیشتر گیرونه با تیکی بشتر